ولسمشر غني عبدالله ته اخري وړاندیز وکړ. ولسمشر غني ورته څه وویل د څه شي مشري ورکوي. که چیرې عبدالله دغه وړاندیز ونه مانه نو ولسمشر غني به خپله کابینه زر تر ژره اعلان کړي. دا چې ولسمشر غني عبدالله ته کوم وړاندیز کړی دی په همدغه ویډیو کې راسره کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. ولسمشر غني عبدالله ته د سولې مسؤلیت سپارم او امتیازونه به یې د ولسمشر د مرستیال په توګه وي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني تیره ورځ د ولسي جرګې د اداري پلاوي غړو سره په ولسمشرۍ ماڼۍ کې وکتل. نوموړي په خپلو خبرو کې وویل چې د افغانستان راتلونکې کابینه به ټول شموله وي چې هر قوم به پکې برخه ولري. نوموړي وویل چې د تیر په څیر دوه سری حکومت نه غواړي جوړ کړي او د کړکېچ د پای په پار به ډاکټر عبدالله ته د روغې جوړې عالي شورا مشرتوب سپاري چې د ولسمشر د مرستیال پروتوکول به ولري او امنیتي امکانات، بودیجه او د پریکړو کولو بڼه به یې ټول د بحث وړ وي. محمد اشرف غني ویلي دي چې د افغان سیاسیونو د یووالي لپاره د روغې جوړې شورا یو ښه سرچینه ده او عبدالله ته یې مشرتوب او مسؤلیت سپارم. د یادونې وړ ده چې د ولسي جرګې د مشر میررحمان رحماني په ګډون اداري هیئت له ډاکټر عبدالله سره هم لیدنه کړې وه، خو تر اوسه کومې څرګندې پایلې ته سره نه دي رسېدلي. درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مو راسره تر پایه پورې لیدلې وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان ښه وخت.